سلامونه ستړي مشهې درنو لیدونکو وخت مو په خیر. د افغانستان د کورونی کرکټ یو پیاوړی لوبغاړی چې د افغانستان لپاره د انډر 19 په سطحه باندې ډېرې زیاتې زبردستې لوبې کړې. په 2006 کال کې چې کوم انډر 19 نړیوال جام وشو د افغان لوبډلې لپاره استازیتوب کوو. شفیق الله غفاري راسره میلمه دی. د هغه نوم دی چې له پوره وړتیا سره سره بیا هم چانس نه ورکول کېږي. د هغه لوبغاړی دی چې له پوره وړتیا سره سره بیا هم په کورني کرکټ کې د تجموکې نه ورکول کېږي. ولې له شفیق الله غفاري سره دوه ګونې چلند کېږي؟ رښتیا هم دی په هغه لیول برابر نه دی، دی خواري نه کوي. هغه انډر 19 کې چې دی څنګه ولوبېده هغه شان ته خواري د بیا پرېښي، هغه شان محنت د بیا پرېښي. غفاري تازه انګلینډ ته کوچېدلی او هلته خپل کرکټ پیل کړی، بیرته د افغانستان لپاره راځي کنه؟ ګڼې پوښتنې دي. خبرونه کې راسره غفاري صاحب دی، غږو شفیق الله غفاري ستړي مشي کرکټ لیډ ته سلامونه. سلامونه اونې کې هلې نصرت صاحب تاسې ته او تاسې د میډیا د لارې ټولو لیدونکو ته سلامونه اونې کې. کو پال لام دی وکړو چې تاسو انګلینډ ته لاړی، هلته مو کرکټ پیل کړل. تاسو وړاندې ډېر نور لوبغاړي د افغان ملي لوبډلې ځینې لوبغاړي هلته په انګلینډ کې کرکټ وکړ، هلته د کلبونو لپاره ولوبېده، خو له دوی بیرته راستانه شو. ستاسو پلان څه دی؟ بیا نور ځو بېلابېلو برخو ته ځو، که د دغه ځای نه پیل وکړئ، یو وخت به بیرته تاسو د افغانستان نمایندګي وکړئ؟ نصرت صاحب که تاسې وګورئ په دا تیرو دوو کلونو کې چې څومره ډومیسټک لوبې شوي په افغانستان کې، نو واقعا نه یوازې زه، نه یوازې غفاري، بلکې داسې نور ورلد لوبغاړي چې کوم استعدادونه لري، نو مینوال د کرکټ مینوال بهتره پوهیږي، ځکه چې سچ ښکاره وي نو هغې کې بیا خبرې کولو ته ضرورت به هم نه وي زما په نظر. نصرت صاحب لکه تیرو دوو کلونو کې ډومیسټک کرکټ کې څنګه چې ما خواري کړې وه، خواري به مې کوله، نو هغومره اندازه باندې ما ته کرکټ کې چانس نه راکول کېدل. نو تیر فرسټ کلاس هم ما مس کړ، همدغه راز لیسټې لوبې وې. نور که تاسې د افغانستان ګرین کپ په نوم باندې کومې سیالۍ دوه پیرې ترسره شوې، په هغې کې هم زه ونه لوبېدلم. الان دا چې ما به په فرسټ کلاس کرکټ کې ښه پرفارمنس و، تاسې هغه پروفایل وګورئ، کرکټ انفو پروفایل وګورئ، د یو لاونډر په صفت ما خپل پوره مسؤلیت ادا کړی په فرسټ کلاس کرکټ کې. نو بیا هم چې یو لوبغاړي ته چانس نه ورکول کېږي او بار بار مخه نیول کېږي، نو واقعا دا یو هغه ستونزه ده چې ور لوبغاړي ورسره لاس او ګرېوان دي. نو نصرت صاحب دغه شی ډېر زیات په تنګ کړم په کرکټ کې، نو مجبوره شوم چې د خپل راتلونکي لپاره او د خپل کیریر لپاره یو مناسبه پریکړه وکړم، او انشاءالله کچیرته راتلونکي کې بیا داسې فرصتونه راته په لاس راشي چې زه دوباره افغانستان ته راشم، نو انشاءالله زه به آماده یم. غفاري صاحب که ستاسې وروستي لس میچونه ته لږ نظر وکړو، ډېر زبردست اکانومۍ سره تاسې ډېره ښه توپچونه کړې چې په دغه کې یو وارې تاسې اووه وکټې اخیستې، بل وارې مو پکې درې اخیستې دي. دغه شان ته مو په بیټنګ کې هم یو ځلې اووه شپېته کړې، بل وارې 22 ناټ آؤټ پاتې. مسلسل هغه کومه ډول کارکردګي چې د کورني کرکټ د یو لوبغاړي وي هغه شان ته کارکردګي ستاسې هم ده؟ البته زه په تیرو لسو میچونو غږېږم، که چېرته د انډر 19 په کوم 2006 کې چې تاسو کوم انډر 19 وکړ، هلته چې تاسو کوم وځلېدی، کوم ډول چې ستاسو لپاره تمې وي، هغه شان ته تاسو بیا په کورني کرکټ کې هغه شان کارکردګي وکړه، هغه څه چې د افغان مینوالو له تاسو نه تمه وه هغه شان ته تاسو ولوبېدی؟ نصرت صاحب لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړله په انډر 19 کې چې الحمدلله ما داسې پرفارمنس وکړ چې د افغانستان لپاره مې ډېر څه ترلاسه کړل، ډېر ویاړونه مې د افغانستان لپاره ترلاسه کړل. نو په انډر 19 لیول کې موږ اته لوبې ګټلې وې د افغانستان لپاره، د خپل هیواد لپاره. نو په هغه اتو لوبو کې وومن آف د میچ ما اغوستې وې، نو دا به فکر نه کوم که داسې اسانه خبره وي. که یو لوبغاړی څومره ښه لوبغاړی وي، څومره د ټیم ضرورت وي، هغه به داسې کوم پرفارمنس ونه کړي. زما په بیټنګ، په بالینګ، په فیلډینګ درې واړو برخو کې ما خپل پرفارمنس کړی ده او نتیجه مې هم لیدلې ده ورته. نو هغې وروسته چې کله بیا موږ ډومیسټک ته راغلو، نو ډومیسټک کې ما د انډر 19 نه وروسته کورونا راغله،
نو بدبختانه کرونا یو کال کرکټ ودرو، هغه وروسته بیا مونږ ګریډ 1 لوبې وې. نو الحمدلله ما ګریډ 1 هم ټاپ کو. ګریډ 1 کې ما درې پر لپسې 50 وهلې، او همدارس درې مونږ چې څو لوبې ګټلې وې د ټولو لوبو من اف د میچ ما تر لاسه کړې، حتی تر فاینله پورې. نو هغه وروسته بیا فرست کلاس کرکټ شو، فرست کلاس کې مې پرفارمنس وکړ، فرست کلاس ریکارډ هم تاسو لیدلی وي، هیوادوال به پوهیږي. نو په 13 لوبو کې یا 12 لوبو کې ما 40 آؤټ کړي دي، او څه کم 2500 منډې لرم، 2500 240 منډې لرم، چې هغې کې 2500 سلیزې دي. نو د ډومیسټیک یا آل راونډر لپاره زما په نظر دا بد پرفارمنس نه ده. په کوم پوزیشن چې زه به بیټنګ ته راتلم په اووم او په اتم باندې، نو دلته به ما رنز کول، د ټیم د پاره به مې رنز کول، نو دا به زما په نظر بد پرفارمنس نه وي نصرت صاحب. نو هغې وروسته چې کم کرکټ بورډ چې کم کانفرنس ورکړی دی په جناب مبارز صاحب، ویلي دي چې غفاري په 13 کلونو کې موږ سره کم پرفارمنس نه لري. نو آیا تاسو په 13 کلو کې غفاري ته تاسو ډومیسټیک ورکړی؟ پوښتنه ده که نه؟ نو تاسو کوم ډومیسټیک ورکړی ده ورته؟ په 13 فرست کلاس کې مو ډراپ کړ، چې زه خپل ثبوت لرم نصرت صاحب، زه به تاسو ته انځور هم در ولېږم چې زما په ښځو بلوه دانه و ورباندې. نو ډاکټرانو ته ما هم ښودله، مبارز دي راته ویلې سلیکټرانو چې ته یو یو ور نه کې، نو ستا هېڅ امکان نه لري چې ډومیسټیک وکړې. نو هغه کې ما یو یو 14 15 وکړل، چې هغه 2 نمرې فرق به وي. نو دوی دومره زما سره مراعات ونه کړ چې زه ما یو مشکل درلوده، الان کې دا نه کومه مشکل نه و درلودلی، خو بیا هم صحیح دوی زه د فرست کلاس نه کینولم. په کال کې فرست کلاس کرکټ 15 لوبې دي، نورو هیوادونو 10 15 لوبې دي، زمونږ په ټول کال کې 15 لوبې، دغه ته سترګې دي، هر لوبغاړی دې 15 لوبو ته ناست دي. دلته بیا د حق دار لوبغاړو هغه حق خوړل کېږي نصرت صاحب. نو بیا هغې وروسته چې کله ګریډ 1 مونږ وکړو، ټاپ پرفارمر پکې راغلم، هغې وروسته فرست کلاس راغی. فرست کلاس کې ما هم پرفارمنس وکړ نصرت صاحب، په یوه لوبه کې ما 8 لوبغاړي وسوځول، په یوه لوبه کې ما 8 لوبغاړي د مس عینک نه وسوځول، په سبا لوبه کې زه ډراپ هم د ټیم نه. نو آیا دا امکان لري چې ته یو لوبغاړی تا ته اتا اوټ کړي، په دویمه ورځ تا ته ټیسټ لوبه ختمه کړي، 4 ډے کرکټ درته ختم کړي، نو ته په سبا لوبه دا ولې ډراپ کړې؟ نو دا نه چې اوس دا خبرې دي نصرت صاحب، چې اوس میډیا ته دا شی ښکاره شو، د دې وړاندې په ډومیسټیک کې دغسې ترسره کېدل، دغسې نور لیسټې لوبو کې. که تاسو زما ریکارډ وګورئ، زه د یو بالر په صفت په ډومیسټیک کې لوبېږم، زه د یو ټیم سره د بالر په صفت یم. که تاسو مکمل ریکارډ وګورئ نصرت صاحب، نو هغه کې ما داسې بالینګ کړی چې هغه پارټیمر هم نه کوي، پارټیمر هم دغسې سپیل نه کوي لکه په ماچ بچ کېدل. نو دا ښکاره خبره ده چې کله یو څوک د کرکټ بورډ نه غواړي چې یو څوک مخته کی، نو بیا هغه په هر حالت کې چې په هر رقم ته چې بیا مخه نیول کیږي، نو د هغې د ډلې یو لوبغاړی زه هم یم. غفاري صاحب، تاسو یو یو ته اشاره وکړه، دغه شان ته مو تاسو یو ډیر جالبه ټکی ته اشاره وکړه چې زه د یو ریګولر بالر په توګه کارېدم، خو ولې په لوبډله کې چول کېدم، خو ولې مانه د پارټ ټایمر په توګه استفاده کېده. دغه کیسې یوازې له تا سره وشوې؟ دغه یو با مو دوه هوا یوازې ستا لپاره وو که نه داسې نور لوبغاړو لپاره هم شته؟ که وګورو دغه اوس که د قوشتېپې په نوم چې کوم ټورنامنټ پیل شو، دی کې پس لسهاوو لوبغاړي دي، د ټولو یو یو پاس کړي که نه یوازې دغه بهانه تاسو ته ولټول شوه؟ ولې کپټانان دغه شانته لوبغاړو سره زیاتې کوي چې یو لوبغاړی د ریګولر بالر په صفت په 19 کسیزه سکواډ کې چې، خو ولې بهتره استفاده د پارټ ټایمر په شان کوي؟ نصرت صاحب، لکه څنګه چې تاسو یو ته اشاره وکړله، ما څه کالی ګریډ 1 لوبې وکړلې، نو ګریډ 1 لوبو کې د کابل لوبډلې کیپټنسی زما په غاړه وه. یوه مهمه خبره بله دا چې نو کله ته یو لوبغاړي ته د ټیم هغه مسؤلیت ورته ورکې، نو د کیپټنسی دا ډېر غټ مسؤلیت د نصرت صاحب. نو بیا مونږ چې به کله کیپټنسی ته چې کله به میدان ته ووتلو، سکواډ به هم شپې جوړوله، نو په سبا باندې به مونږ ته ډومیسټیک سلیکټر به مونږ ته سکواډ راولېږه په واټساپ، یا همدغسې مخامخ به مونږ ته ورقه راکړله چې ته به نن دا لوبه دا دې لوبولی، سبا به دا لوبه.
حتی تر دې پورې چې زمونږ په سکواډ کې به هم دوی لاس وهنه کوله. موږ راغلو د راوند میچونه نه راغلو نصرت صاحب سیمی فاینل ته. په سیمی فاینل کې زمانه د زه یو کیپټن هم پوره صلاحیت را سره د ټیمو او همدغسې د هیډ کوچ. نو موږ چې کله سکواډ اله نو زه ټاس ته لاړم، ما ته ویلې چې ته سکواډ را وښیه. جناب مبارز صاحب را ته ویلې زه چې څه وایم هغه رښتیا دي ټول، او ټول لوبغاړي لیدلي دي، ځکه دا اوس ګریډ وان کې همدغسې کېدای شي راتلونکي ټورنامنټونه هم همدغسې وي. نو زه چې کله ټاس ته روان وم نصرت صاحب، نو دلته ماته مبارز راغی وایي ته به دا لوبغاړی نه لوبې، دا به لوبې، دا به نه لوبې، دا به لوبې. زما د ټیم درې مین پلیران یې مانه کېنول، چې زه د ننګرهار په وکټه باندې، د غازی امان الله خان په وکټه باندې، زه د څلور فاست بالرانو سره لاړم لوبې ته. نو دا واقعا دغسې پیښې دا نه چې اوس کېږي، مخکې کېدل، اوس هم کېږي، اوس هم دغسې کېږي. لوبغاړي په زوره خرابول کېږي. نو د لوبغاړي د پرفارمنس مخه نیول همدغه ده. ته چې یو چا ته مسؤلیت د ټیم ورکې، ته باید نور پرېږدي هغوی خپل کرکټ ته پرېږدي. دغه نه کېږي چې ته ورته هلته نه سکواډ هم جوړه، ته د بیټنګ آرډر هم ورکې، ورته ته وایې چې دې ته اته ورکه او ده ته پنځه اوره ورکه او ده باندې به دلته بالینګ کوې. نو یو میچ کې زمانه لیفټ آرم سپینر بسم الله په نوم یو سپینر و، نصرت صاحب چې هغه بالینګ ته راغی درې اوره یې کړي وو، څلورمه اور یې نه ورکړو، امپیرانو نه پرېښوستل. زه ورغلم مل ولې وایي دا چې دی وایي ریګولر بالر نه ده. خدای د پاره دا لیفټ آرم سپینر د تیر میچ کې لس اورې کړي دي، وای نه داسې دا واغه سي دا د امپایر رول څه دغه پاره صاحب چې هغه یو لوبغاړی نه پرېګري چی امپایر رول دا د کچیر ته سلیکټر نه وي، نو امپایر ته ویل شي وي چې مثال ته به دغه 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 کارونه کوي، زمونږ په نه موجودیت کې به تاسو دغه پروسه مخته وړئ. منم چې دا به د سلیکټر لخوا داسې ویل کېږي. البته د کرکټ اصول څه دي؟ اصول هم همدا دی چې کپتان په چا بال کوي، که درې اورونه پوره شي له هغې وروسته په هغه بال نشي کولی. نه اصول خو دا خو اصل کې د کرکټ اصول نه ده نصرت صاحب. ته یو لوبغاړي ته یو ایونټ برابرۍ نه خو پرېږده چې خپل پرفارمنس پکې وکړي. ته به لوبغاړی اوپن مایند ساتې، ته به لوبغاړي ته پوره چانس ورکړې چې کرکټ وکړي. دا چې هغه ته وایي چې درې اوره په دې وخت کې پې وکړه، درې په دې وخت کې پې وکړه، نو یو لوبغاړی که د میډل آرډر بیټسمین یې ته په فینش کې ساتې، یو لوبغاړی اوپنر یې ته ورته فینش ورکې، نو دا خو نه کېږي کنه. دا خو لوبغاړی په زوره خرابول دي. نو دوی دغه کارونه هم ډېر وکړل رښتیا خبرې. نو په هغه لوبو کې چې دی زه داسې لګیا وم په کرکټ لکه یو څوک چې را باندې په زوره کوي، ځکه دغسې کرکټ ما نه کله کړی او نه مې کله لیدلی و. د کورنۍ کرکټ مسؤول دا مو شکایت ونه کړ؟ د خدای د شکایتو لپاره یو کمیټه لري، هل دا مو شکایت ونه کړ؟ نصرت صاحب هغه کمیټه داسې ده چې خلک خالي خلکو ته ویل دي، نور دوی ته خبر رسېدل او خبر اورېدل د هغه هېڅ کوم فایده نه کوي. که فایده یې کړی وای خو اوس به حالت دا نه و چې زه دلته راشم یا دغسې نور لوبغاړي وطن پرېږدي، مجبوره شي کرکټ د خپل کرکټ د خپل د کیریر دپاره مجبوره کېږي. که ماته په افغانستان کې ښه کرکټ رسېدلی، نو زه تیر کال هم د دې کلب سره ما قرارداد درلود، دا سه کال چې راغلی یم. ما د خپل ډومیسټیک کرکټ لپاره خپل قرارداد ختم کړ، ټیکټونه هم راته رالیږل شوي وو، ټیکټونه هم وسوځېدل، ویزا ایکسپایر شوه، خو زه لاړ نه شوم. حالانکه دا ما چې زه به ډومیسټیک کوم، ماته ویلي وو چې ته به ایشین ګیمس کې کومې لوبې چې چین کې وې، زما څخه تذکره او پاسپورټ او هیډ شاټ را څخه وغوښتل. بیا راته ویلې چې نه ته به ایمرجنګ وکړې. نو په همدې زما څخه د دیزي کرکټ هم پرې پاتې کړل، ډومیسټیک نیم لري کړم او هغه هم راته رانه کړ. نو دغسې وعدې د لوبغاړو سره کول او بیا د لوبغاړو سره خیانت کول، نو دا واقعا ډېر د افسوس خبره ده. دا نه موږ سره خیانت، دا د وطن سره خیانت کول دی. وطن سره څوک خیانت کوي؟ هغه د خپلې مور سره خیانت کوي. نصرت صاحب، وطن خو د مور په معنا ده. نو پاتې شو ستاسې د یو یو خبره. یو یو ما الحمدلله سږ کال پاس کړه ورته، نو دا چې ما یو یو پاس کړی ده، نو ته بیا ولې ماته بل ایونټ نه راکوې؟ نو دا خو په دې فیصله نه کېږي چې غفاري تا ته پورډ کپ کې شل اوټ کړي، بیا تا ته فرسټ کلاس کې پرفارمنس وکړي، او که یو ایونټ کې درته اوټ نه کړل، نو ته به غفاري لرې کې یا احمد او محمود به لرې کې؟ نو دا خو کرکټ نه شو کنه نصرت صاحب.
نو ته به چې یو لوبغاړی جوړی، یو لوبغاړی ته کرکټ ورکې، پورته راولې، بره کرکټ ته راولې، نو ته به هغه ته پوره موقع ورکې. دا دومره سرمایه ګذاري، دا دومره مصارف چې تا په یو لوبغاړي باندې کړي، نو دا دې ورځې دپاره کړي چې هغه لوبغاړی وطن پرېږدي. زه نصرت صاحب، زه ډېر څه په زړه لرم، رښتیا ډېر څه په زړه لرم، خو بهتره به دای چې زه لږ څه ځان باندې کنټرول ولرم ولرم. زما څخه اه صحنه نه هېرېږي نصرت صاحب، چې زه کله د کور راوتلم زما مور ماته په ژړا شوه. غفاري صاحب، د کورنۍ کرکټ اړوند بېلابېل شکایتونه تر موږ رارسېدلي دي، یو څو ته تاسو اشاره وکړه. کله چې اسدالله خان د سلیکشن کمیټې مشر شو، هغه دا خبره وکړه چې د کورنۍ کرکټ او د انټرنیشنل کرکټ ترمنځ غټ ګیپ موجود دی، او دغه ګیپ ختمولو لپاره باید موږ هڅه وکړو. دا ګیپ ختمولو لپاره خو ګمان نه کوم تر دې دمه داسې کوم څه شوي وي. د کورنۍ کرکټ مسؤول چې د دومره پراخه صلاحیت سره ولې نشي کولای دا چې تاسو وایي دغه شان ته مونږ ته ډېر راپورونه رسېدلي، د امپیرانو صحیح نه انتخاب، د هغوی صحیح پرېکړې نه، د کورنۍ کرکټ مسؤول د څه لپاره ناز دی؟ تر کله به دغه شان ته لوبغاړي وطن پرېږدي د امپیرانو له لاره له لاسه، د سلیکټرانو له لاسه؟ نصرت صاحب، لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړله چې امپیران، زه امپیران نه ملامتوم، زه دا د ادارې خپله بې کفایتي ملامتوم، چې دوی دومره وخت، د کم وخت نه چې افغانستان کې کرکټ شروع شوی، همدغه کارمندان دي، همدغه خلک پکې کټ او پورته کیږي. نو چې دوی په یو څه باندې پوره صلاحیت لري او ګټه ترې نه اخلي د کرکټ د ودې دپاره، د ښهوالي دپاره، نو دا بیا د افغانانو احساساتو سره لوبې کول دي. نصرت صاحب، چیرته چې دوی سره پوله کم ډومیسټیک، هغه چې تاسو یاد کړئ چې پوره صلاحیت دوی سره ده، نو دوی د خپل هغه د چوکۍ څخه بد استفاده کوي. نصرت صاحب، که چیرته غریب نه وای، یا پیسې درلودلای، نو غفاري به نن د وطن نه نه مسافر کېده. که زهیب زمان خیل چیرته پیسې درلودلای، نو هغه به نن د وطن څخه نه مسافر کېدلای. یعنی تاسو وایئ چې د پیسو رول شته دی په کورنۍ کرکټ کې د لوبغاړو په لوبولو کې؟ کاره خبره ده نصرت صاحب، کاره خبره ده، کاره خبره ده. دا نه چې زه درته وایم، داسې خلک ما لیدلي دي په انټر کلب سیالیو کې، د خلکو څخه 3000، 3000، 5000 روپۍ په حساب ورته میچونه ورکړي دي، د لوبغاړو څخه 2-3000 روپۍ اخیستي، 2-3000 افغانۍ اخیستي، انټر کلب لوبې ورکړي ورته. زه نه غواړم د چا نوم مینشن کوم دلته، خو زه یو څه یادونه کوم چې بیا یې یادوم. ما تېر خبره کې هم خپل ویلې چې مبارز وایي چې غفاري په تېرو 2 کلونو کې موږ سره پرفارمنس نشته. نو ته اصلا کې زه دا وایم چې مبارز د کمې خوا نه د ډومیسټیک سلیکشن دی په کوم اساس کوي؟ آیا سلیکشن کوم ځان ته کتاب لري؟ آیا سلیکشن کوم مکتب کې درس لري یا کوم پانتون کې درس لري؟ مبارز صاحب، په هغه سلیکشن داسې یو هغه ده نصرت صاحب، داسې یو مسؤلیت ده چې باید خپله سلیکټر کرکټر تیر شوی. نو زمونږ مبارز صاحب، نه پوهېږم د ټایلینډ خلاف که د یوګندا خلاف کوم میچ کړی ده، نو یا به څه کړي یا به نه کړي، خو نن راځي د لوبغاړو په احساساتو باندې لوبې کوي. دی په کوم اساس دا خبره کوي چې غفاري مونږ سره په تېرو 2 کلونو کې پرفارمنس نشته؟ ده تا غفاري ته کرکټ ورکړی؟ خو خبره ده که نه نصرت صاحب، تا غفاري ته کوم ایونټ ورکړی په دې تېرو 2 کلونو کې؟ کوم ایونټونه چې ول، کوم ایونټونه چې مهم ول د کرکټ دپاره، د پورته کرکټ لپاره، تا غفاري ته نه ده ورکړی؟ که غفاري فرست کلاس کړی ده، په خپل ټیلنټ یې کړی ده، په خپل استعداد یې کړی ده، نو دا خبرې ډېرې زیاتې دي نصرت صاحب، چې هیڅوک هم دغه خپل مسؤلیت پوره په صداقت سره نه ترسره کوي، هغه که احمد وي که محمود وي. غفاري صاحب، ځینې په لوبغاړي په کورنۍ کرکټ کې ډېر ښه وځلیږي، خو ولې چې ملي ټیم ته راشي بیا هغه شان ته نه ځلیږي؟ علتونه یې څه دي؟ هغه شان ته معیار د کورنۍ کرکټ چې کوم دی، د ملي لوبډلې لپاره برابر نه دی، که نه دوی هغومره خواري نه کوي څومره چې پکار ده. نصرت صاحب، که چیرته موږ وګورو ملي لوبډلې ته راتګ داسې وړه خبره نه ده. ډومیسټیک کرکټ او انټرنیشنل کرکټ دا ډېر سره توپیر لري، ځمکه او اسمان فرق لري. یو لوبغاړی په ډومیسټیک کرکټ کې ډېر لوبېدلی، ډېر لوبې ترسره کړي، هغه په ډومیسټیک کې میچور وي،
هغه میچورټي ډیره زیاته وي په ډومیسټک کې. نو هغه چې کله بیا انټرنیشنل کرکټ ته ځي، انټرنیشنل کرکټ بیل یو لیول دی، یو بیل سټیج سیستم لري ځان ته. نو هلته لوبېدل، وخت ورکول د لوبغاړي لپاره، بیا میچور کېدل، دا مهمه خبره دغه ده چې یو لوبغاړی انټرنیشنل کرکټ ته ځي باید کم از کم ډېر میچور لوبغاړی وي. زه به یو لنډ مثال ورکم. دلته په انګلستان کې نصرت صاحب، که تاسو وګورئ، یو لوبغاړی چې کله ټیسټ کرکټ ته راځي هغه د 150 نه پورته وي. داسې په لسو کې، په سلو کې چېرته یو دوه لوبغاړي داسې په 25 کالونو کې، کلنۍ کې ټیسټ لوبې ډیبیو کوي. نو زمونږ ډومیسټک کرکټ دومره ښه نه ده، دومره ښه ځکه نه ده چې زمونږ انټرنیشنل پلیران وګوره، په اوس وخت کې به څومره ډومیسټک لوبې کړي، خو یا به 10 کړي، یا به 20 کړي، یا به 25 کړي. هغوی ته نن انټرنیشنل کرکټ ورکول کېږي، ولې چې هغوی وړ لوبغاړي دي، استعداد لري، په خپل هغه 10 15 لوبو کې خپل استعدادونه ښودلي دي. نو که چېرته په انټرنیشنل کرکټ کې چېرته دوی ته پوره موقع ورکول شي او دوی میچور شي، د لوبډلې سره وساتل شي، ان شاء الله هغوی نه به هم ښه لوبغاړي جوړېږي. غباري صاحب، ستاسو په شمول ډېرې لوبغاړي دا د وطن پرېښودو روان دي، ځینې نور هم په دغه پلونو باندې قدمونه ږدي او د افغانستان لپاره کرکټ پرېږدي. څه وایي دغه مسله څومره د اندېښنې وړ ده، او کوم علتونه دي چې دغه پیاوړي لوبغاړي و د خپل وطن لپاره کرکټ پرېږدي او نورو هېوادونو ته انتقالېږي؟ نصرت صاحب، زه فکر نه کوم که دغه پروسه دغسې روان وي، د لوبغاړو سره دغسې چلند روان وي، د لوبغاړو سره بې انصافي روانه وي، نو لري به نه وي چې راتلونکي 2 3 5 کلونو پورې حتی هغه لوبغاړي چې خپل فرست کلاس 15 لوبې ترسره کوي، نو هغوی به ډېر په اسانۍ سره د دلته کلب سره کانټراکټ ترلاسه کړي. حتی زه د پیسو بغیر، د پیسو به هم دوی کوشش دای چې د وطن څخه ووځي، وطن پرېږدي. نو دلته کانټراکټونه ورکول کېږي لوبغاړو ته د پرفارمنس په اساس. نو څنګه تاسو څنګه اشاره وکړه دې خبرې ته چې دغه پروسه به دغسې مخ ته ځي او که نه، دغه پروسه به مخ ته ځي. که چېرته د دې کرکټ بورډ نه د دې مخنیوی ونه شي، د لوبغاړو حق ورنه کړل شي، لکه اوس تاسې د خوشتېپې کانال لیک کې تاسې وګورئ کم لوبغاړي ورکړی ده، داسې لوبغاړي دي چې حتی ډومیسټیک یې نه ده کړی. نصرت صاحب، ډومیسټیک یې نه ده کړی، غفاري لوګه تیری، تنده تیری، ډومیسټیک ته هلې ځلې کوي، خواري کوي، ډېر سختي تیرې کړلې، خو نن غفاري په ډومیسټیک کې نشته، د احمد نشته، محمود نشته، ده داسې لوبغاړي راځي نصرت صاحب چې حتی ډومیسټیک کې هغه انټر کلب هم نه ده کړی، چې هغه ټیټ کچه کرکټ ده، انټر کلب هم نه ده کړی. زه نه غواړم د چا نوم تر دلته واخلم یا د چاته یادونه وکړم، ځکه دا به ما د پاره ښه نه وي، زما د شخصیت د پاره به دا ښه نه وي نصرت صاحب. نو که چېرته د کرکټ بورډ دې پروسې ته مخنیوی ونه کړي او دته یو د حل لاره ونه سنجوي، نو لري به نه وي چې راتلونکي 3 4 کلونو کې به نور لوبغاړي هم د وطن پرېږدي، او د وطن پرېښودو دپاره به ډېر څه ترسره کړي. غفاري صاحب، ډېره زیاته مننه. مننه، کور مو ودان. درنو لیدونکو، د افغانستان د کورنی کرکټ پیاوړی لوبغاړی شفیق الله غفاري را سره خبرونه کې میلمه و، د ده نه مو ډېرې جالبه جالبه کیسې واورېدې. هیله ده چې هغه پوښتنې ستاسې په زړه کې وي هغه ځواب شوې وي. هیله ده چې د کورنی کرکټ مسؤلین، د سلیکشن مسؤلین، دا ټول دغه مسایلو ته توجه وکړي. وړ لوبغاړي د دې لپاره چې وطن پرېږدي باید د افغانستان دپاره ولوبېږي. اوس له تاسې اجازه اخلو، ښه وخت ولرئ.